پر همدې موضوع بحث لرو. په بحث کې راسره د اقتصادي چارو شنونکی نور الله عزیز په خپرونه کې دی. عزیز صاحب سلام، ستړی مشه، ښه راغلاست خپرونې ته. پیل راته له دې وکړئ عزیز صاحب، د نړیوال بانک وروستی راپور چې د افغانستان په ګډون و نور هیوادونه هم د خوراکي توکو له بحران سره مخ دي، دغه راپور څنګه ارزوئ، څومره دقیق کې بولئ؟ سلامونه او نیکې هیلې. په دې کې شک نشته دی د دوی اکثریت راپورونه د ارقام پر بنا باندې وي. دوی له ډېر دقت نه کار اخلي او هغه څه چې دوی د کاغذ پر مخ راولي او یا هم په ویبسایټونو کې خپروي تر ډېره بریده تقریبا په هغه شیانو باندې ولاړ وي چې دوی حقایق له ساحو راټولې کړې وي، له خلکو د خلکو د ژوند په رابطه باندې سرویګانې ترسره کړې وي. نو د دوی په راپور کې زه فکر کوم چې ډېره نیمګړتیا نشته دی، ځکه د راپور ډېری برخې د افغانستان او د نورو هیوادونو هغه اصلي حقایق په ګوته کوي. موږ په افغانستان کې اوسنی وضعیت له نږدې ګورو. افغانستان کې اوسنی وضعیت تر هغه حتی بدتر دی چې دوی په راپور کې د هغه څخه یادونه کړي. په تیر نږدې یو کال کې د اسلامي امارت له راتګ سره د افغانستان اقتصاد دپاره داسې کوم څه ګام پورته سوی چې حداقل د دې دپاره یوه جوګه وي چې راتلونکي کې خو به مو اقتصاد سم سي؟ تاسو وګورئ، نه یوازې دا چې په اقتصادي برخه کې کوم کار نه دی شوی، بلکې په سیاسي، اجتماعي او په ډېرو برخو کې موږ وروسته تګ کړی دی. بدبختانه موږ په داسې یو پیړۍ کې چې تقریبا 2022 کال دی، په داسې یو حالت کې ژوند کوو. اما بیا هم کله چې د دوی هغه خبرې اورو ډېره جالبه وي، نو موږ په هیڅ لحاظ باندې پرمختګ نه دی کړی، بلکې په شاتګ هم کړی دی. که هغه په اقتصادي ډګر کې دی، که هغه په سیاسي ډګر کې دی، د نړۍ سره د راوتو په برخه کې دی، که د تجارت په برخه کې دی، که ټوله کې وارزول شي، موږ تر ډېره بریده د هغه سفر څخه چې پخوا مو درلود ډېر وروسته پاتې شوي. عزیز صاحب، دغه د اقتصادي په برخه کې څه ډول کېدی سو چې دغه پرمختګ مو درلودی حداقل په دا تېر یو کال کې؟ ځکه چې په کراتو داسې څرګندونې کېږي چې افغانستان له بندیزونو سره مخ دی، او د دې تر څنګ د افغانستان بانکي سکتور د اسلامي امارت له راتګ سره لاله تر اوسه خپل عادي حالت ته نه دی راګرځېدلی، او تر ټولو لوی اغېز د افغانستان په اقتصاد باندې هم بانکي سکتور اچولی دی. څه ډول کېدی سي چې دغه اقتصادي وضعیت مو ښه سوی وی؟ په دې کې شک نشته دی. تاسو وګورئ، په تېرو شلو کلونو کې د افغانستان خصوصي بانکونو ډېر په سرعت سره پرمختګ کړی او د افغانستان په اقتصاد کې خاص ځای درلود. اما بدبختانه کله چې دغه وضعیت راغی او حاکم نظام قدرت په لاس کې واخیست، د بانکي سکتور تر څنګ ډېری سکتورونه د مشکل سره مخامخ شو. د دوی د نړیوالو سره تعامل، د دوی په کړنو کې هغه څه نه لیدل چې دوی له نړیوالو سره ژمنې کړې وي. په مجموع کې هغه ټول ژمنې چې دوی په نړیواله کچه باندې کړې وي، د هغوی څرک په دوی په اعمالو کې نه لیدل کېږي، بلکې تر څنګ یې نورو منفي اړخونو ته که دوی وګورئ، دا ټول د دې لامل شوی دی چې په مجموع کې د افغانستان اقتصادي وضعیت له مشکل سره مخامخ شي. د دې لپاره ډېر څه کېدل. د نړیوال سره تعامل په برخه کې دوی د نړیوالو مرستو د جلب په برخه کې توجه کړی وای، د بهرنۍ پانګې لپاره یې زمینه مساعده کړی وای، د افغانانو د مهاجرت مخه نیولی وای. په مجموع کې هغه اقتصادي او د پانګې هغه زیرمې چې له افغانستان څخه په اوس وخت کې که هغه بشري زیرمې دی او یا هم نقدي پانګه له افغانستان څخه فرار کوي، د مخنیوی کې شوی وای. زه مطمئن یم چې په افغانستان کې به ډېر اقتصادي پرمختګ شوی وای، ځکه که په اوس وخت کې تاسو وګورئ امنیتي مشکلات یو څه کم دي، د فساد یو اندازه برخه کمه شوې ده. دا ټول مثبت لامل نه دي. اما په مجموع کې که تاسو وګورئ وضعیت د ته جوړ نه دی چې خلک پانګونه وکړي، وضعیت د ته جوړ نه دی چې بهرنیان دې راشي په افغانستان کې دي، د افغانستان په انکشافي پروژو کې دي، د مرستو په برخه کې دي کار وکړي، چې دا په خپله په اقتصادي وضعیت باندې منفي تاثیر لري. د نړیوالو کومکونو درېدل که تاسو وګورئ، تقریبا د تېر دولت د اویاو څخه اتیا فیصده پورې بودیجه هغه انکشافي بودیجه له نړیوالو مرستو څخه ترسره کېدله. دغه نړیوال مرستې د افغانستان د عزیز صاحب، دغه نړیوال مرستې د افغانستان په اقتصاد کې څومره اغېز درلودی سي، او د دې تر څنګ تل باید په دغو نړیوالو مرستو باندې اتکا وکړو؟ ګورئ،
کله چې موږ د نړیوالو مرستو بحث کوو دا په دمانانه د افغانستان د دایمي په دغه مرستو باندې اعتکاف کوي، بلکې د مرستو بسیج کول او په د مصرفي اقتصاد په ځای باندې په تولیدي اقتصاد باندې دوی مصرفول، دا ټول هغه لاملونه دي چې افغانستان په اوږد مهال کې کولای شي چې په هغو برخو باندې کار وکړي چې افغانستان په خپل تولیدي سکتور قوي کړي، خپل خدماتي سکتور قوي کړي، د معدنو په سکتور کې له دې لارې پانګونه وکړي، نړیواله پانګه تشویق کړي. یعنی په ابتدا کې موږ ضرورت لرو چې باید د نړیوالو مرستو باندې اتکا وکړو، ځکه افغانستان په دغو تیرو شلو کلونو کې نړیوالې مرستې موجودې وي. عزیز صاحب، ولې له تروسه مو ترې ګټه پورته نه کړه؟ یوازې په دغه یو کال کې کیدای شي چې دغو ټولو مرستو نه ګټه پورته کړو. ګوري، تیر شل کلونه که د افغانستان وارزول شي هغه یو بل بحث دی. په هغه کې ډېر مثبت او ډېر منفي اړخونه شته دی چې هغه کولای شي د نړیوالو مرستو د نه بسیج کولو په دقیقه شکل باندې هغوی د نه مصرف کولو بحث دی، د نړیوالو ادارو له لارې د نړیوالو مرستو مصرفول دی، او یا هم مستقیما د نړیوالو مرستندویو ادارو د لارې د هغوی په فرعي قراردادونو باندې د مرستو مصرفول دی. په هغه وخت کې تر ډېره بریده په ابتدا کې تر ډېره بریده داسې مالي سیستم موجود نه و چې دغه نړیوالې مرستې په هغه پیمانه باندې جذب کړې وي. اوس په افغانستان کې د افمیز د سیستم موجودیت په نړیوال معیار باندې دا کولای شي په هره پیمانه باندې چې مرستې وي هغه د افغانستان د بودیجې د لارې په مصرف ورسیږي او جذب کړي. نو دا وخت او تر هغه وخته پورې ډېر ولې الله د اسلامي امارت له راتګ سره دغه بشردوستانه مرستې هم چې کېږي له دغه نه هم خلک قناعت نه ترلاسه کوي، راضي نه دي. دوی وایي چې دغه مرستې اړمنو ته نه رسیږي، او لکه څنګه چې تاسو ورته اشاره وکړه چې په اوس وخت کې کېدای شي چې دغه مدیریت په سمه توګه اوسي، بیا علت څه دی؟ ښایي اوس خو ورته شرایط هم برابر دي. ګوري، په اوس وخت کې دغه مرستې د افغانستان د بودیجوي سیستم له لارې په مصرف نه رسیږي، بلکې د نړیوالو مرستندوی ادارو د لارې په مصرف رسیږي. د هغوی داخلي مصارف که تاسو وسنجوئ، د هغوی داخلي مصارف تقریبا په هر ډالر کې تر 70% د هغوی داخلي مصارف د اپریشنل کاست موږ ورته وایو، نو تقریبا 10% هغه پیسې دي چې هغه مستقیما مارکیټ ته راځي. نو که په 100 ډالر کې 70% مصرف شي د اپریشنل کاست، نو 10% د مرستو په خلکو ته توضیح شي، زه مطمئن یم چې د ده تاثیرات به بیا هم کم وي، ځکه په اونۍ کې په هغه پیمانه پیسې چې دوی راځي د هغه تقریبا 70% بیرته له افغانستان څخه د باندې وځي، او یا هم په مختلف شکلونو باندې د معاشاتو له لارې، د مصارفاتو له لارې، په مختلف شکلونو د افغانستان څخه د باندې وځي. نو که تاسو د مرستو هغه لړۍ وګورئ، د مرستو یوازې 10% په افغانستان کې د بشري ناورین سره د مبارزې لپاره په مصرف رسیږي. که چیرته دغه سیستم یا په دغه شکل باندې چې دغه مصارف روان دي، د دوی لړۍ په هغه شکل باندې شي چې د افغانستان د بودیجوي سیستم له لارې په مصرف ورسیږي، او په انکشافي هغه پروژو باندې چې هغه د تولید لپاره، د کار لپاره، او یا هم د خدماتو لپاره زمینه مساعدوي، نو زه مطمئن یم چې تاثیرات به یې مثبت وي، ځکه په اوس وخت کې دغه تاثیرات نه لیدل کېږي. عزیز صاحب، نړیوال بانک بیا دغه د اوسني د خوراکي توکو د بحران د مخنیوي لپاره یوه لار دغه اووه هیوادونو ته خوراکي توکو لیږدول وه، آیا دغه لار مناسبه وینئ تاسې؟ بیا هم هماغه موضوع ده، که چیرته د افغانستان په داخل کې هغه پیسې چې د افغانستان لپاره د مرستې په شکل باندې په نظر کې ونیول کېږي په مصرف ورسیږي، دا به څو تاثیرات ولري. یو به دا وي چې په افغانستان کې د ډالرو هغه ضرورت چې په مارکیټ کې موجود دی، چې د هغه د افغانستان د تجارت په بیلانس باندې تاثیر لري، هغه به مرفوع شي. په دویم قدم کې به د ډالرو په دغه مصرف سره ډېری خلکو ته د کار زمینه مساعده شي. په دریم قدم کې به د افغانستان د داخلي مارکیټ کې د اجناسو لپاره تقاضا رامنځته شي، چې په اوس وخت کې دغه تقاضا ډېره کمه ده، او په مجموع کې ډېری تجاران له مشکل سره مخامخ کړي. زه خوشبین دغه ډول مرستو ته تر ډېره بریده نه یم، ځکه دا مرستې که د خوراکي توکو انتقال وي، هغه په بهرنیو هېوادونو کې اخیستل کېږي په ډېر لوړ قیمت سره، د هغوی د انتقال مصارف ډېر لوړ دي، او بیا چې کله هغه مرستې افغانستان ته رارسیږي، نو د هغه د تمام شد قیمت دومره لوړ وي چې د هغه تاثیرات په مجموعي اقتصاد باندې یا د خلکو د ژوند په سطحې باندې، یا مثلا د دغه اوسنۍ غذایي رژیم د امنیت په برخه کې ډېر کم تاثیرات لري. نو د ده په خاطر باندې باید په مجموع کې دغه مصارف په داخل د افغانستان کې ترسره شي. عزیز صاحب، د دغو ټولو مرستو تر څنګ تر ډېره په کراتو داسې ویل کېږي چې له نړۍ سره تعامل ونیسي، رسمیت پېژندنه ترسره نه شي، دغه مرستې به په اوسني حکومت ته په واک کې نه ورکول کېږي، او په هغه اندازه چې پخوا له افغانستان سره مرستې کېدې
په هغه اندازه به مرستې هم موجود نه وي. اوسنی حکومت ته څه کول پکار دي تر څو چې دغه تعامل رامنځته کیږي، د افغانستان اقتصادي وضعیت رامهار کړي، او لومړني اقدامات یې باید څه وي؟ ګورې، له دې حاکم نظام څخه د خلکو توقع نسبتا ورځ تر بلې کمیږي. د دوی څرګندونې، د دوی په عمل کې کړنې تر ډېره بریده د نړیوالو د هغو غوښتنو او د هغو قراردادونو په اساس باندې چې دوی د نړیوالو سره درلودل، د هغوی خلاف دی. د خلکو توقع ډېره کمه ده. دوی باید د نړۍ سره په تعامل کې ژوند وکړي. افغانستان د نړۍ یوه برخه ده، او د نړۍ سره تعامل په نتیجه کې دوی کولای شي په هره برخه کې دوی پرمختګ وکړي. که هغه د نړیوالو مرستو د جذب موضوع ده، که په نړیوالو مارکیټونو کې د اجناسو پلورل دي، د نړیوال تجارت یوه برخه، دا ټول هغه تاثیرات دي. اما بدبختانه که تاسو په دې وروستیو کې د دوی د چارواکو هغه نظریې وګورئ، د هغوی د څرګندونې داسې په دغه شکل باندې وي چې حتی دوی هغه مرستې چې د امریکا په واسطه یا د نړیوالو په واسطه باندې شوي دي، هغوی د هغوی د نړولو کوشش کوي. کوشش کوي چې مثلا هغه مرستې چې پخوا به په هغه باندې یا مثلا پلونه، جوماتونه یا نور شیان رغول شوي دي، هغوی وایي باید دا ونړول شي. که دغسې څرګندونې بېمسؤلیته کېږي، هغه تعامل چې رامنځته کېږي یا د نړیوالو سره هغه لارې چې دي، هغه ټولې بندېږي. د نجونو تعلیم موضوع تاسو وګورئ، لاین حل پاتې دی. معلوم نه دی چې دا دغه د نجونو تعلیم به څه وخت شروع شي. مکاتب د هغوی په مخ باندې تړل شوي دي. په دغه سکتور کې په لکهاو په سلهاو زره خلک کار کوي. هغوی د هغوی ژوند بې سرنوشته دی. د دفاعي امنیتي سکتورونو کارکوونکو ژوند بې سرنوشته دی. په نړیواله کچه باندې د دوی هغه اوسنۍ کړنې که تاسو وګورئ، له نړیوالو هغه شبکو سره دوی اړیکې تاسو مطالعه کړئ، ټول هغه شیان دي چې دوی په راتلونکي باندې تاثیر لري. او د نړیوال رسمیت پېژندنې لپاره هغه سفر که تاسو وګورئ، هغه د دې په ځای باندې چې لنډ شي، هغه اوږدېږي، چې دا پخپله د افغانستان په عمومي وضعیت باندې منفي تاثیرات لري. ډېره زیاته مننه عزیز صاحب کور ودان چې خپرونه کې مراسم ملتیا وکړه.